دیولیانو کرامت شان اولیاء لتابعیننا یوتن سلا بن اشیم جهاد تطلل په یو جنگل کې پر شپار آغلا تابعی پا نپلو ودر نو لکمی خواه و زمرائی راغی تابعی تر سلام گرزول و رستا چه زمرائی ولی نو زمری تا اوی کتا تا زما دی وزل و امر سویوی نو و بخورا کنا نو لدیر زایا دا چه زخ پل منزو کم دی تابعی پر دی خبر از مرائی لکی پر سر وارا ولا او روان همدار سفینہ دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آزاد سو غلام ساحل تا چیر ما پا جنگل کی لارا رکھتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دی غیاران ورس خلر لار ناتا پا لیو وگی زمری سرا مخامخ زمری تیوی چی اے زمرایا زد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آزاد سو غلام سفینہ دی اللہ جل جلالہ دی استاج خدمت کو زما ملگری و دوستان ترما دی مخولار لما تغلار او رکسو زمری دی لکی پو خورولو لسفینہ نمخیسو آن تر دی چل اورکو ملگرو سرے یوزائی او مخق پا کتابونو کی دی کراماتو پا اڑا تر دی ہم نا اشنا پی کی راغلی